آه نه نه دغه یو لیره وړلې وه هغه یې هم د باګړو زړې وړلې د باګړو زړې خدا خدا زرغون شو څومره اولاد دی دا اوس پتنګ لګي مرغۍ په دې واده کښې به ګورم موږ هغه خپل کړوسی هم څونه ته وو هغې هم در سویا نه وکړه ښه ته صحیح ده خو دا راته ووایه اکتوبر مړو اکتوبر مړو بس خوله مه وازه واده دي نمبر کړې الله تا صبر دي نه اکتوبر مړو نه بس وتم ټول په جرګه راځي ښه قدرې وکړئ احترام یې وکړئ ستاسو خپله وینه ده صحیح ده ده مشر باید طبیعت خرابېږي که نه خوشحالۍ نه جاړم چې زما په کور کښې خوشحالي راله خو په یو ټکې خپه یم چې نشته څه نوبر افسوس او ارمان ده چې دا غر پاکه نو څه نوبر یره یا پلاره یاره د قبر نه ریوباسم که نه خو مخامخ کوم دې ورسره اوی بس څه نوبر نه کړه هسې پرېږده څه نوبر او اکتوبر یو بل بل ولاګوریا کړی نو په دې دلبر هم پویه کوس ما ته څه نوبر ویلي وو خو چې کله هم د خوشحالۍ کاري قبر لره زما سره خوشحالي شریکه وه نور ته بوزو قبر لا دا وله بوزي کو چرته یې راکاږي یو لخ موی کنه خو مور مې وی که دا خوله نه دا مې راباندې وایه بس ښه دی هغه څه کړه خو دی خاطر وکړه سړیې څه نوبر دی او څه نوبر دی د خوشحالۍ کور دی جړاګانې په کښې مه کوه اوس په کښې واده دی ښځې ته خو چې سړی څه نوبر هسې نانا ډاله ډېره مینه وه ویم پوی به شئ او لوی به شئ نورې څومره دوې کې ویم خاندي ده پورې که نه خاندي دا خبرې مه کوه خو زما پلار او ماته پته وه چې تا څونه مینه کوله خو دوی مخکې وې نو بیا را پورې خاندي بس دا خبرې مه کوه شابه زه دې چې کار وکړې لکه د ماشوم خوله رۍ لکه ماشوم چې وږی شي اوږې شوې ده یو پیالۍ چې او لکه ناشته ونه وکړه ویم خفه ته وپسې ویم خلکو خو جمدې جار پرېښودو او پنځلس کال یې بار تېر کړل چې ته پوس وکړه استادانو خط چاری عجب بریا زما په خیال یو حکومت بجه ټوخ کنو پول ځان ته جوړوي مرا دا حکومت کوم دی سړیا دا خو دا کلیوالو غریبانانو خپلې له شل روپۍ راغونډې کړي دي او به ځان ته دا پول برابر نو ولې حکومت په کښې څه لاس امداد ونه کړو لږ نه حکومت یې کوم حکومت یې بس خرابې دي ای واجي استاد ویم حکومت به خراب نه وي زموږ چې کوم وزیر اعظم دی پاک لیونې دي میکونه په لاسو داسې وی را وی او نه چې کومې د خبرې دي بدن سره چټې ګرځي نو موږ خو غر د هغې نه یو خبره دغه ده یاره واجي استاد راغلي دې خبرې ویمه که نه تاسو خو کار کوئ چې جمدې دی که مړ دی خپل کور ته راغلم تا ته خپل کور معلوم ده ته خو سر وخت کار کوې په کومه یا راتلې خواښې بیبي ویم زه دې خپل کور ته لاړه شم که نه ته خو تللی نه شې کارنامې دې کړې دي ویم دغه خبره ته ځم کوم که نه چې ته جمدې دېجنپونه وړه ډېرې ښې ښځې دي خیر دی خالي ده دلاسه ورته کوه ما نه دې واوړې خدای دې را نه واړې او ما غوښتن به راله نکړې زېږدې ما غوښتن به د نکړې زېږدې څنګې دله وته دې واده باندې لا څوک وته وي هېڅ پته نه لګي خپې پکې ونه غځوي دا ښځه که نه داتې ووایه دېګونه خو مې جاپري ته وي که نه هلته به پاخه کړو تیار به یم څه شو خو په جماعت کښې به ویلي وګورې هلته جمې له موږ ځو چې سبا زموږ واده دی روټۍ به یې ورته ویلي وګورې جومات کښې اعلان کړې یا بچې دا ټول جمې به زموږ د کلي خلک دي استاد ته مو وایه یو پسې به کور ته دی پلاره دوه سپه جمع ده په هغې کښې څوک راځي بس نن سبا جوماتونه خو ډک دی بدرې کتان وی وای وته بیا خواښې بیبي حساب کتاب وکړې چې د روټۍ څونه څونه پیسې راځي او پتاسونه خرڅې شوي را تبا شي دې سینګار ته نه وګوره او ویم خپل خاوند الا کړې تا نه مې غشتې خو نه دي په قلاره کښېنه جاپری ژوندی دی کوي به حسابونه ته خپل کار ویم داسې لږ سیپورې م یاد کړه که نه چې ژوندی دی سیپورې خو دی ډوم یاد نه کړه صرف دماغه مې دا چې هغه دلا شي که نه ورته یم چې بیا را باندې لاس اوچت کړوپسې راغلي ویم ښه مې کړي چې راغلی مه ویم تا نه خو تلې وه جاپری لار مې ډله نه دی صرف ښځې نه یاري
کی دنه سړي ميو کنه مانو نه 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 کنه مړ ګو يا دم طلاقه يا دوس له ما سره شربه دا بس يا دبل دوسي دبل دوسي ته څنګه خبرې کړه ما پلاټا اے لاس کا تو خې دلان دي کی اچر مخکي ورشا ورشا دبل دلا ای جعفر یا وای تا دا بدرن دی بيزو غونته بشره د خاور شه ما جعفر ته اوس چې مته پریکا چې مته پریکا چړي جواب شتا دار چړي جواب چې یو خزه زور مکه وبس چې یو خزه مته زرا شي کنه به به جواب کې خدا خزه ما زو به صبر اتنه یو خبره دادا یره کړه ولله بتره پرې ولله خبره وکړه ابو دلته وایا او ستارانو نماره نور نه وینټو دا وړي ټول براري ها او نو استاد جی بنی و بدی کم دی جنگ دی او یو بجی و روٹی ختمی کی کنا او جنگ خپل کور کی داغا نادا نیدی اگر ما خپل جورتی وار کری دا نیرو جی لکو دا نو سر دا شروع جی می پخ کری پخ پل لاز خاتی دی کنا رے خاتی یا خدا یا بخا مخا دا او دلی دا روزگار دی کنا خود تیمور تو وای گول اخپل عدد کی دی اکثر گوار گوتی موتی ها روڑی نو گوتی ها گوتو کار ندی علاقا دا گوتو کار بڑا قوی خا صحیح دا خواه اے علاقان دل لگن لگ کتون و اتون والا وار که خواه خواه کسنگ اے لگو شیره داری وارا خیلی اے دی سقوز موت خوبای نی روڑی آولی نا اے لگ گزا خواه نیات اے لگ روڑی گا صحیح دا جی یا زه چې خپل خبرې ته علي مفرې ده علي ما ده ویرا لا ویرا غدي وایلی ونیږي از ما کور خو رسلینګ دې دلته چې زور نه نه کې خپې په در باندې چو رسلینګ نه چنګل خانه اغلا شا الله دا خو دې ودی قتل دا دین ګور دا امار مان بدل دې شیو اه چې کار وکړ چې شو لا غدن اوټو بوټو خبرو دا سټو چې یو پهلې چې وکاو ناشستا ما ورنیاله دی راوړه انا کوټه اول زو ا تزار خو ولې کته دا خځه پنه وی توپ کې منشته په سره توپ کې منشته یار ورڅ تم دا جوړه غوړه کده نه په شرط لګي نه خو مونږ هیڅ کوم سړی بس دا بس تا دا لاس زو لا غر کوته به ما دا ما دا لاس نو کو ته سړی نه او جا پرې سړی زما بل عزت وي خو دا غیزه شو نه کې یا بچې زستام کو نو کې را پسه دا کروړي نو قسم نه دی خو شرمې دی وې دګ نه بخوم کړه چې کوم ټول سپینګ یا بچي ما ته ورکو چې پرې سونه نه کوي چې څو د ملوس خاطر وړي نه شرمېږي په دې مې وخت چې شرمېږي نه او ته تا ته ما ویلې پرنګي مړې لاسې ځنې ما ځنه پرولې نو سدي ویرا تا خو زه به ځنې ما ځنه ولې زه په پرې دی هغه دا کې نه و بچي دا زمون حق دی راځي دی حق دی مې قسم ګریو بس په دې نه کوي بچي په سر کې خدای زمون کار دی ها ستا دا هر چا کار دی قسمونه غوړه دی ډیرو خلکو دا به قلنګي ګوره چا چې وادي خطونه بوله زو ما شو سوت له بزو مړی له بزو اعلان بکاو روزي په پخاو ما ته وای بچی خپکی ګمو دا تاسو ما شو مونږه لوي شلې کنه الله دې کړی خو دخل کو پروجو په الواګانو پس خاطر باندې لوي شلې دا زکه قابل پشي مټی زم را لګا یا بچی هستو سوم سپینو نه کې بوته ولا لا ها ویژه یو ګټو عزت بچی ما تو کوله سپیری جامې نه تورې جامې ساری ما تا وګه بچی ما خبرو چا پرې خکولیو دنیا به مینه را هغه کې خواهش د کم دی چې سپک په تاسو ګوري خلک دا غېزی مو اخو سنې ما له خو لا په ګلونه کړی وسو وای پلاړې اسې ټونې منګ کړې دي او زوی ته وګورا هغه صرف د جوارو بوجې راځي وای بچی ما خبره وره ته خستوي ځوان وي فلمي وي خپل څومره وادو زه خپل کړ نیکټ اټلې یو خبره ته کومه اومی اندی بوئی چیزو کلی چیاتا ست کوم دو آدو تبا نرا دانگی ولی رو بارو بارو خستانو بارو دی یعنی هم تشتا در رو آدو دی خو ست زکم زد تری ما بس کلو بارو ست کرده ست رو بارو دی بچو تی شغی کم و دیو بودی منت دیو ور بغی کم و نبیا بخل کوچی معشومی بودی وشتا چی پلار شیر آلی گل چی ترمی رو بکشم نمو جرمی الو وای رو آره نمو زبا مچی دیوانی دیکم دیوانی اے خیلی کنا جی لیخبر والا سلام علیکم څنګه ښه یې دی او دا خو یې لکه ګل په او څاره وسته دی بابا دې چیرې مونږ کو ما دا خبره کوله کنه چې زنانه خو دې لږه څه دې تاغه الکو اجه دي زنانه دا غلي بالکل د واده سات کړي کو سړو نه نه کړي دې سړو خو ځکه نه دې کړې دي ما خو ته نه جمعه کې ونه یو رکی وي خو ستا خو کار مطلب پټوالي ته وینم ته ځکه نه کې دي خلک خانه سره وي بالکل اصلا دفتر کې بره جوړ خبره مور روان کړه وډې نه مور زور حاجی ها لښو کاری اور شو کړه ورته ریشا لفلوتر یوی قوری دا اوستا خبر دا شیده لی علی دی خونه کشن ظالم ما خبر نفرش پیه کم کسی کار دی
یوې بجه روټه را بدان ورسه خاجي خاجي ای چوار روزه صفا ان شاء الله ان شاء الله او ورسره موږ به تقریبا د جن خپل کور کې دن نه دي ولې کوم مطلب جن لته راځي چړي له پخخ کاری دا نه مرولې دی ولی نه ولی نه لار خوشاله کا کست په اوسو مه سوده ضرورت یو بالکل تابعدار مو زه او د شپې مې مار کی کټ بستري به وځي ته ولې غيو بس دوه نو کنا چې لکه کاوم په پخ کړو نو ملوانه لګناستی کنه اوس کوم د باندې اوس کوم کاوه یو زه الله دې الله مرز ښه دې بچی دې الله مرز السلام علیکم لیکای مې مځه شت ما پری د کنه داري مې شت کنه زکو ما دا ما وروره وروره لکه شت کړم کنه جزور شت کړم کنه استاد واده په ستونو بیا شو ګرځي ها کار مې ګرځي ورو مې ګرځي چا څه کار ته مترې لیکای مې تا خو ما سم تر وروالي شو ورو کړی دا وړه وړه ورته چا اره اره پړ ډمه مې ته ما کوي والی ابر ابر وړه دې ما دې زه به ما کنه چې ستا ګرم غړو ته ورواچو پکوړا کنه جوړه کړم چې ما کار کې او دا څه غره یار نو نو زمينه مې کنه لا هلو السلام علیکم څنګه چلې وای کنه پر مين پته دی نه لګي ها د سنه وی چې راشه مزه په وخت باندې راشه تر تکي موږ ځان نه تیار کړی دي د واده پروګرام چالو ده تاسو به مال په غرمې رسیدا کارونه به ما سره کور کې سوق کوي ها بس خام هارا شي ګوري ها او په وخت باندې را شي یو سید زہ پشمینم ځان سره راواله سید زہ او به څه چل دا السلام علیکم ماما وعلیکم سلام مبارک شه دی شي بچیا ویلی سوم مبارک دل راکی دا واجه ستاره کا زما ستاره دې د ویلی زپ پاک کپړو کې ځی تا نیم خو ها مخ پس مکه چې سمې کپونه ټول جرولې و مخ ته ورته پجی ورا خاطر غوندان برازي ځان په شرمونو مشرمو نو رسیدې کړه په غوندان باندې ستکوما ای زړه خزه ساده باده لباس کې غزرا غزر پېښې څوک په دې نظر کی دا مې تا دې خو اخې دې کسدا میک اپ نار سو کلا هغه کو سخا جوړا چولې پتن چې دای دې چچانه په سوال راغسی دا کس ماما یو خبر وکم ما ته زغ ملګری ویل چې دا جنې پتا لګه زړه دا یار هلو دا یې تاسو نه جوړیږي نو سو کوم اوسه نو عمر هم را باندې سیوا دی او زړه ما شو مې کنا نو چې څنګه تاسو خو غږی زسنم دا دا غاړه به به پاره ټیم نکی خو دا به پلار ته ویلو نکتا به دی ویلو ما ته ویل دا خبرې کې او سر زړه هغه نه سپکی کیږي اوس چې ارسی دا جنې ته وعده ومه او بل دا خبره چې دا دې چا چې دې کسته بدله بل جنې کوما دا دا خبره مې د خوړې په دې سره چې پاک کولې شم خیر دې خبره اوس ته غاړې دم ځکه چې شرمېږي کپېږي ها او کنه کلی او مالت کې بو شرمېږي لري تا چې خوخې دې شرمېدلې دا دا به لا ګام سنده خو دې خدای ته په درمن کې راواچی ته ما ته وګوره سپوزیشن دې څه کولې سنه کولې ما سپوزیشن دا دا چې پاکي کپړې واچاله دا چې پاکي کپړې واچو چې نه پښې ځلې مو دا یار دکانې بند دي نه دي ګندې رنګ دې ولا ور کړو کا پور ته مو پښې لاړ ما نه پټي کپړې نه ګندې په دې کې به چې روم نه واده وای دا خلک ما پوری خان دي نو چې څنګه شو کوم دا پیاره کوم واچو د پلاړه غده ما چې ولا شو بل جوړه ځان نه راوړه نو دا خو دې خو اوس خلې په گاجو خو دې هم تباګه به خلک دې زوم نه کپلې کیو کنه واڅه په دې وته نه به دې با د ټیم نه کوي دا چې چالو کچ لا شو د ټیلر نه بجامې مرواله مال لګ دندا سره راوړه ځان دندا سره واڅه دا کچ دیوال نه غلو جوړه وای غاغونو په دې ما کې پی دندا چې او څه دې خو اوس کړه نو یو کپلې مکړي راوې لګنه خو دې کوم ته کپلې بچې کوم کوي حاضر سید زه هاو په دې کې چیرم ټاټالو ټلې بس چنت کړه ماته نه تلې زماره سوینی دغه سم خو یو کار پکې زما په منی چې څه زویم ابا منی ها دا به منم خو دې منی نی منم خپل غټم ته خپل غټي ها دا دې نه مخ کې ته خپل غټي دې کا صابونه له ما دات نه دي بچی دا بچی کې نه ته نه کچ کم دې ګوره بخکړې ته ما له کوم نان به مر کم نه دی دی ما خپل ځامن د ګولینو په چار میکړي په لور می غټه علی موکو تا دی دی وای نو ټیک ټاک بچی دغه په لور یالو باندې پخلی پخلی نه کوم خو تا ته هم چې تنې ښه کار وکا نو یې نه غنې په ځما سره ملاقات کړه ما له کوه درځو ما ختمه جا پرې ته بس پک نه ګوري زما داسې زویل چې ما قسم الهاس کې نیولې ها او ګوبا نه دان نو برکې دا دوس ها او زما له بس بس کینه خلیفہ تو تو مې مې کو کینه نو ولې تارا نه کړی دا چې دل نه وسه نه کینه مې سر نور به ولې بل سر بس ته ما کړی دا غول مې خو شرمه مې سپلار په خریو بار مې شرمه بس پریا ما سره دا زمون دي ها کو دا ما خدا سي بس کو پان ګولې را خو کار ته را خدا مې دا هلو دا خزو ملونو دا خزو ملونو شو دا وسانو
اوس د پلار عزت نشته ختم شو لاړه کار نکوم او کار کوم چې راکمه سوځېدی لبرا بیاس ککړی دا غینه تاوی ګور تاوی د ګول پښانتی ولا ګول پښانتی رنگی له ټوپ نه او څه ورشته په سغلی خو ځې ولیدم چناری ولیدا چناری ولیدا ګول ګول یا نو زامن دی وای خدای پاک نو چه ده سم زوی خوب دی را کنو کنو آقا یو دی را کنو نو آقا دون آرامی دی دا غر شپی تنوی دی زد می نکی او دا بلو دا گرگو تی السلام علیکم کم فخوشی ملنگا دا فتا سو پسی منگرات بی خا خا دو خدای سا درگی اوما یو ملنگ ساو زوی سا درگی یا ملنگ سکار دی ملنگا مده واده پروگرام دی الله دې خیر سره دی لیکته وای چې سو کټه روړي دینګ یاته کنه کوم هماره غونډم کړ نور بم راغون کوم دا زنګ بچی دا خدمت دا ټول لمند ترل درس ته کوي ولی نه تاسو باندې مجبور دی وا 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 تاسو یې ته ما دغه خاډه به چته ضرورت نشته زه غم چونه کړ او دون غم نه کړ خپل ضروري سوالالې ما او چې زکر یې وایال نظر تو به ختم کې صحیح ده صحیح ده ولی هر څه کوو ته فکر وکړه کنه چې سبزی دې ته ورشه اکرام دې ته ورشه قدیر دې ته ورشه او دې یو کټ کټ راکه رېڑا کې راواځه وچه کټونه راوځه لې مې نه نه راوځه ځان سره له کان کا صحیح ده صحیح سبزی دې غزوین کې کنه سره کدا صحیح کټونه وچه برابر شو پورا پاتې دې مونږ ته پیځه پورا نون پاتې پینځه پینځه کور دې دا کار کو کوم ځای کې سی پوری لګو څنګه په خاله موټه راکو نه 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 بس یا ستلم تر دا بس تخنیکی را خلکو خزی کړی دی او مونږ ته د خزو پیجامه کې خري کړی دی سمجھو ته واټو وورا ته چې خان دې ته ورځې نه چر کا ځان ته چر پوټی لا غواړي مې یو خبره تا کوم نه دې د شو ما خبره تا کوم مرغې چخکتا کلی کې وبره کلی کې دی وینا کلی ټول ته مې وې دي چې خپ درناوي تر او خلک بره ناراضي نو ما وې چې تا دا د نکري دي کې دم وڅ یو دا تا تر کوم په دې خو نه باندې ان ما چې دې د تا ګور خان دي تر پورې انا موټ دې وګوره دې خندا ته وګوره انیا دا ولې سرکټ شاته وېلې شو کریږي ولا کوم نه کریږي بیا په خلک ما ته وې چې خواخې د سې جړ تلې ناس ته ورته غره تګ نه پتاختا پراتا دا یا بچی نیای دا خیر دې کنه ګوره خپل تخنیکی تا را توایا دا ستاجې کوم پلارو دا را استا ذات خو نو خو لاس پسا اس په شانتی وي وي زما خبر دې دوی ما اخه تو خزی کړی نیوی ها او کای هغه بل شان چې والی یو بچی غړی را ساده خزا و مورې مخسته م ترس دا بل نه خسته کارم داس میک اپ نه لو کوله کده پالر غونتی ای بلی بيزونه بخسته کار په کپړو سره یو شان دي کنه چې مې څنګه سر کوي بیا بس تا ا بس دا نه پالش لګوم نو ته می سورز ورو جنې ولې ولته مور ته وجودم کمزور اله مې خبره تا کومه مرغۍ چې ما د جنګ په دې اوخ نه راوړ بتا ته به در پښا کو په نو ته کو دوه پښا ته چپ ته چپ ته چپ سبزی والے دې مول کې لاندې زم دې را سره کنه خو دې اوس کلی کې مړ نه کوي امين خو تخ په کلا کې لگاو بل څوک پکې کمزوري نشته دې او تر تخ په ونه کو دې ایوه په دې وښه د خیرت تر اب جرابې دې تازه ایستې دې بے ہوش کیے گا ماں خود جان میرا ٹنگ کرے دے بس
Ako na takne, itong ragu na. Ito na ako kalabalikin.